بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه او نیکې هیلې په دې هیله چې روغ او جوړ اوسئ. د تیر درسونو په ارتباط نن بیا هم ما داسې یو شکل په نظر کې نیولی ده چې غواړم د دې شکل لپاره د ثقل مرکز او د ایکس او د وای په محور کې د فاصله. نو د دې شکل لپاره دا شکل چون داسې یو شکل ده، نو دا ما په دریو شکلونو باندې تقسیم کړی ده. که چېرته زه دغه ته اول شکل وایم، دې ته دوم شکل او دې ته هم دریم شکل، نو د دې دپاره زه راځمه د هر یو دپاره د ثقل مرکز او بیا په مجموع کې د ټول جسم دپاره د ثقل مرکز او د ایکس او د وای په محور کې د فاصله. اوس که چېرته زه د دې شکل دپاره راشم، د دې د ثقل مرکز، نو دا به څه شي؟ دا به سی یو شي. اوس که چېرته زه اول شکل په نظر کې ونیسم، د دې شکل دپاره ایکس یو، وای یو او بیا مساحت. نو که چېرته ایکس یو زه پیدا کوم، نو ایکس یو یا ایکس سی یو دا به شي لس او دا دېرش دی، تقریبا څلوېښت تقسیم دوه دا به شي 60 سانتي متر. نو ایکس یو د مونږه 60 سانتي متر. اوس راځمه که د وای یو پیدا کړم، یعنې وای په محور کې، نو وای یو یا وای سی یو، نو دا به مساوي شي، دا چون لس ده، لس تقسیم دوه، نو لس تقسیم دوه پنځه سانتي متر. نو وای یو د موږه 15 سانتي متر. اوس د دې شکل دپاره که چېرته زه دې ته ای یو شکل وایم، د دې دپاره مساحت ته هم ضرورت لرم. نو که چېرته زه ای یو مساحت پیدا کړم، نو دا به شي 40 ضرب لس، 40 ضرب لس دا به شي 400 سانتي متر مربع. پس ای یو د مونږه 400 سانتي متر مربع شو. اوس راځم دوم شکل دپاره. که دوم شکل دپاره زه اول راځم د دې د ثقل مرکز پیدا کوم په داسې شکل. که دې ته زه ووایم C2، نو راځم دوم شکل په نظر کې نیسم. د دې شکل دپاره زه اوس د ایکس یو او وای یو، ایکس دوه او وای دوه قیمت پیدا کوم. نو که چېرته زه ایکس دوه قیمت پیدا کړم، ایکس دوه یا ایکس سی دوه، دا به مساوي شي، دا ټوله زوله څومره ده؟ لس ده. که چېرته زه لس تقسیم دوه کړم 15 سانتي متر، نو ایکس دو به مې 15 سانتي متر شي. اوس که زه راشم د وای په محور کې د دې فاصله پیدا کړم یا وای دوم شکل دپاره، نو زه راځم دا شکل دا خو پوره پکې راځي، لس جمع نیمایي د دې دا څه ده؟ 10 تقسیم دوه، نو دا به شي 10 تقسیم دوه 15 او لس 15 سانتي متر. پس وای دوه د موږه 25 سانتي متر.
اوس که چیرته زه دې شکل ته A2 ووایم نو د A2 دپاره زه دې مساحت پیدا کړمه A2 دا به شي درس ضرب در لس دا به 300 سانتی متر مربع شي پس A2 مې 300 سانتی متر مربع اوس A2 پیدا شو اوس راځم د دریم شکل دپاره د دې شکل دپاره که چیرته زه د دې ثقل مرکز پیدا کړم په داسې شکل نو که چیرته زه دې ته C3 ووایم نو راځم د دریم شکل دپاره د دریم شکل دپاره د x په محور او د y په محور کې فاصله پیدا کړم x محور خو تقریبا هو به هو دې په شان راځي x درې یا x C3 دا به مساوي شي ټوله زوله څومره ده 40 که چیرته 40 تقسیم 2.0 سانتی متر پس x درې به د مونږه 0 سانتی متر شي اوس راځم د y په محور کې د دې فاصله پیدا کړم y درې به مساوي شي دا دوه شکله تقریبا ټول دا دوه شکله پوره پکې راځي لس جمع درس جمع د دې نیمایي برخه دا لس ده تقریبا 15 نیمایي نو دا به راشي درس 40 15 سانتی متر پس وای درې د موږه 45 سانتی متر اوس دې شکل ته که زه A3 وایم نو د دې مساحت زه پیدا کړم پس A3 دا به مساوي شي طول ضرب عرض یعنی لس ضرب 40 دا به 400 سانتی متر مربع شي پس A3 د مونږه 400 سانتی متر مربع اوس راځم د دې ټول جسم دپاره د x په محور او د y په محور کې د دې فاصله پیدا کړو نو که چیرته ورته ووایم چې x c نو د دې لپاره موږ فرمول لرو چې مجموعه د ai ضرب در xi پر مجموعه د ai نو دلته د مونږه درې شکله دي یعنی A یو ضرب در x یو جمع A2 ضرب در x2 جمع A3 ضرب در x3 پر A یو جمع A2 جمع A3 دا به مساوي شي زه راځم د دې قیمت کدم د دې قیمت کدمه A یو قیمت مونږه پیدا کړ 400 ضرب در A یو قیمت هم پیدا کړ 400 ضرب در x یو قیمت مونږه پیدا کړ 0 جمع A2 قیمت مونږه پیدا کړ 300 ضرب در x2 قیمت مونږه پیدا کړ 15 جمع او A3 څومره ده 400 ضرب در x3 شل
پر څلور سوه ای یو جمع درې سوه ای دوه جمع څلور سوه ای درې. نو دا به ایکس سی به مساوي شي. راځم څلور سوه ضرب شل جمع درې سوه ضرب پنځه جمع څلور سوه ضرب شل تقسیم څلور سوه جمع درې سوه جمع څلور سوه 15.9 تقریبا 14 سانتی متر. اوس زه راځم د ایکس په محور کې د دې فاصله مونږه پیدا کړو. اوس د وای په محور کې د دې فاصله پیدا کړم یا وای سی. نو دا هم دغسې د دې فرمول په استفادې سره ای یو ضرب در وای یو جمع ای دوه ضرب در وای دوه جمع ای درې ضرب در وای درې پر ای یو جمع ای دوه جمع ای درې. نو دا به مساوي شي ای یو قیمت مونږه لرو څومره ای یو څلور سوه ضرب در وای یو قیمت مونږه پیدا کړی 15 جمع ای دوه قیمت لرو 300 ضرب در وای دوه قیمت 25 جمع ای درې قیمت 400 ضرب در وای درې 45 پر 300 ای یو 400 جمع ای دوه 300 جمع 400. نو دلته راځم زه لیکم 400 ضرب در 15 جمع 300 ضرب 25 جمع 400 ضرب 45 تقسیم 400 جمع 300 جمع 400. نو دا 125 یعنی وای د سی د مونږه 125 سانتی متر. اوس که چېرته زه دې شکل ته راشم نو د ایکس سی قیمت مونږه پیدا کړه شپاړس. نو دا لس تقریبا شپاړس دې اندازه شپاړس نه تقریبا 15 دا 15 راځي ځکه اشاره کې مونږ څه غلطي شوې. نو زه راځم دا لیکم 15 سانتی متر. نو
د وای په محور کې د دې فاصله پیدا کوم. د وای په محور کې د دې فاصله پیدا کوم څومره وای سي 25. نو دا 10 ده او دا تقریبا څومره راځي 10 او دا 15 25. نو دا به دیږي نه څومره شي 25. نو دا به زموږ د دې شکل سیسی یا د ثقل مرکز. دا وه د نن ورځې ویډیو. که چېرته مو ویډیو خوښه شوې وي نو لایک یې کړئ، زموږ چینل سبسکرایب کړئ او د انتقاداتو او پیشنهاداتو دپاره کومنټ کړئ. ډېره زیاته مننه.